بیگا د زرغون د دو میاشتو ماشوم لور آخر مړه شوه. خدای دې وبخي، خو یقینا چې خدای به بخلی وي، ځکه چې د دو میاشتو د ماشومې نه بخلو هډو سوال نه پیدا کیږي. خو داسې ماشومه داسې تنکای کلی چې چاته په دنیا کې د سترګو د غړولو سره سمدستی د نفرت په نظر وکتلی شو. د چا په پیدایش چې د زرغون مور خپلې انګورله په خوله کې د پیغور سپکونه ور ومنډل، او د چا په پیدایش چې د زرغون ټبر په سرو سترګو اجړېدله. ولې؟ ځکه چې دا د زرغون څلورم لور وه، او د زرغون لور نه وه زوی په کارو، د زرغون د مور نسی نه نسی په کارو، خو د زرغون په قسمت کې زوی او د زرغون د مور په قسمت کې نسی نو. قدرت ته به دا نه وه منظوره چې د مور او د زوی دې دا ارمان پوره شي، خود زرغون مور د قدرت فیصلې ته سرخ کته کولو ته تیار نه وه. هغې د الله پاک فیصلې ته غاړه نه ایښودله، نو ځکه خو داسې لیونۍ سپېلنۍ شوه، ځکه خو داسې په کندو کپرو سر شوه، د مالک د بوډایګانو ښځو سره یې سلاګانې وشوې. چا ورته وی چې زرغون له بل واده وکړه، او چا ورته وی چې ماشومې له د څلوېښتۍ نه آګاهو آګاهو په سورکړي انګار کې په سرو کړو سیخونو دواړه پوندې وداغه. که غواړې چې د زرغون زوی دې وشي، نو راپاسه او د ماشومې دواړه پوندې په سورکړي سیخ وداغه، چې خدای پاک درله نسی درکې نسی، چې د جنکو پاټلې بدل شي. د زرغون د مور زړه ته دا سلا پریوته، او آخر یو ورځ سهار وختي دو سیخونه د نغري په سور انګار کې خخ کړی شو، اور بلېدو، سیخونه سره کېدل. ماشومه د خپل نیا د ارادو نه ناخبره په خوب کې اوده وه. ماشومه کلی نه وه خبر چې څه ساعت پس قیامت راتلونکی دی، تنکی کلی نه وه خبر چې دا اوسنی خوب د دې د ژوند اخرنی خوب دی، او شاید چې بیا تر مرګه پورې داسې د آرام خوب ونه کړی شي. او چې څه ساعت تیرېدو، نو دواړو سیخونو یو چخ نارې کړل، د ماشومې د خولې نه راوتلې دردېدلې سوځېدلې کړکه د سهار په خاموشۍ کې خوره شوه. په ټول کور کې د سوځېدلې غوښې بوی شو. د ماشومې مور د غوجل نه په هیبت رامنډې کړې، او چې کوټې ته راننوته، نو د زرغون مور لکه د شرمخ سیخونو په لاس ولاړه وه. مور په لور ورپرېوته، لور یې راپورته کړه، په سینې پورې ونیوله، او په جړا جړا کې ویلې، دا ولې بیوی، دا ولې، دا دې څه وکړ، نو ما په لور دې څه وکړل؟ چپ شه، که غږ دې وکړو نو داسې خونه درته په سترګو کې منډم، ته بوره شي. تا خو زما د زوی ژوند په عذاب کو، د لوڼو قطار دې جوړ کړی دی،
بل سه علاج نو جنه لمی پوندی او داغلی چه زما زوی لخده پاک زوی ورکی زوی نو بی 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 تا دی سو کرل دوم رزولم زبا دی مرا کرو ما مالا با دسترگی رندی کرو بی خودی ما شونی لبا دی دوم را درانا سزا نور کولا بی بی دا دی سک سورو بی ما شونی سگو نا کرو وا گنا گنا خو زما دا بی بی چی مالا خودی پاک زوی نرا کئی دیر ظلم دی اکرو بی بی دیر ظلم مور لور پر سینی پوری اونی ولا پاس پا کوٹاو خطا دخپو پا سرکی ناستا ما شومی پا غیق کی واچولا او ما شومی ریتی ریتی چغی وحلی ده هاگی پونده سری وخی وی مور ده ماشومی نره نره و سپینی سپینی پاپه خپل سترگو سره نیولی وی ده مور ده سترگو نه ده اخکو لڑای روانه و پا خپل کسمت پوری حیرانه و ده ماشومی جڑا ده هاگی پزرکی پر هرونه جوڑول ده هاگی ده جڑنه وینی سا سیده نو پا خلای هیس نو شوائه لی خو ماشوم لوری سینی ترانزده کرده وا او لکه ده لیوانو ور سر خبری کولی لوری ستا ده دی ماشومی سٹ نظار شم لوری تا ولی دی ظالمی دنیا ترات لی تا ولی رات لی تا تا ده دی دنیا شرمخان نو معلوم تا تا دا دیزی خلق نو معلوم تا تا دا نو معلوم چه دلتا دی انسانانو زرونو کی دا کانی زرون پراتی دی تا نوی خبر چه دلتا دا نیاگانو پا جامع کی کسابانی همشتا تا ولی رات لی ها تا دی دنیا تا ولی رات لی ستا پا ما باندی هم زرو نظری دو لون خوتل دمیان دونا زاری گی قربانی گی تو خون زمان لوری کنا تبا نرات لی تبا دی ظالمی دنیا تا نرات لی چی دمرا نپا عذابی دی او زمان جون در سرا هم دا سی نپس کروٹو که دو با تو نشی لوری تمڑا دی دنیا تستا ضرورت نشتا دی خلقو زامن پکار دی زامن یو لورتا چی دی پیدا که دو حق نشتا نو ای لوی خدایا تبیا دا لونا ولی پیدا که ولی پی میان دی زهیره وی ولی هم ولی او دلتا د ماشومی د مور په زړه تیاره راغله بیهوش شوه او خورا ورا په ځمکې سملاسته ماشومی جړل او مور د دنیا د حالاتو نه بی خبره د لور د جړا انګولان بی پروا په ځمکه بوری بوری پرته وه خدا خبر چه سه وقتی خواخی پاسو خطا ماشوم د مور د غیگ نروشو کولا پا زانگو کی ور للکا او پا اینگوری د خرسوری کمبل واچولا د جون شپی ورزی تیری دی د ماشوم دوال پوندی سخاشوی
دو میاشتې مور او لور د ژوند شپې او ورځې لکه په سور انګار او په سرو سروټکو تیرې کړي. په دې دومره موده کې مور او لور نه د ورځې سترګې پټې کړي او نه د شپې آرام وکړو. او آخر بیګا بیګا د زرغون د لور سختی معاف شوه. ماشومه کلی د ګول کېدو نه مخکې اورجېده، د مسېدو نه آګاهو اورجېده، د غوړېدو نه آګاهو ودوړېده. نه سپرلی ولیدو او نه د سپرلي نه خبر شوه. د مازیګر لمر چې زړېدو نو ماشومه تورو خورو ته وسپارلې شوه. مور جړل، ډېرې جړلې، په جړا جړا سترغلي وپړسېدل. د مور د سینې پای راویښ شو، خو د پاو سکون کې د تورو خورو د لاندې په خواږه خوب اوده وه. مور شپه په الون بلون تیره کا، او سهر وختي ملا بانګ ویلو سره مور برکه په سر ادیرې ته لاړه. لویا ادیرا، کندر کندر ادیرا، هیبت هیبت ادیرا، خاموش خاموشی، زړه لړزون کی او بوګون کی خاموشی، گیر چاپیرا قبرونه، تیر قبرونه، بشمیر قبرونه، او د قبرونو په دغه خاریه کې د دې ماشومې لور قبر دې ته لکه د یو ورکوټې تاج محل په رنګ ښایسته ښکاره شوه. او ښایسته به ولې نه ښکارېده؟ د یوې مظلومې تېزندلې ماشومې قبر خو د تاج محل نه زیات ښایسته وي. مور د خپلې لور په قبر ورپریوته، قبر له غاړه ورکا، لکه چې خپله ماشومه لوری سینې ته رانږدې کړې وي. یو څو بېواره بېواره چغې ووهلې او بیا لوری تا بېګا شپه په دې خوشي بیابان کې یوازې تېره کا. لوری وېرېدلې خو نه؟ تو خو به اوږې شوي که نه؟ لیونۍ، زما سینه هم هغسې ډکه ده. راپاسه راپاسه چې په خپلو پو دې مړه کړمه. لورې خپې خو دې بېګا نه خوږېدې که نه؟ بېګا خو به دې د پوندو د لاسه تړتي کې نه وهلې که نه؟ خو ته به بېګا په ارام ده شوې وې او که نه؟ بیگا با دی ایله پا آرام خوب کرده وی. لوری ما خو بیگا هم طولش پا پسترگو سترگو که تیره کا. زه خو بیگا هم ناکلارا و ما دیر ناکلارا، دون ناکلارا چه زرمی بس تک چوی دو. اسمی هم زر خوگی گی سرکی وحی. د راتلو وس مې نو، خو تاله راغم. ما وی چې ستا دا نوی کور وګورم، ډېر ښایسته دی لورې، ډېر ښایسته کور دی. دا نوی کور دې مبارک شه، دا نوی کور دې مبارک شه لورې. د مور په مرای کې آوازونه اونختل، د اوښکو سیلاب د سترګو نه روان شو. دغه سیلاب رو رو کمیدو او دومره کم شو چې دوه اوښکې ترېنه جوړې شوې. دوه رڼې رڼې اوښکې د ککو نه بهر شوې او د دو سترګو په بڼو کې لکه سپینې مرغلرې رایسارې شوې.
او سه ساعت پس چې دغه د اوښکو مرغلرې د بڼو نه د قبر په ګلونو راتوی شوې، نو د مور لور یوه اخرنۍ سلګۍ ووهله، لکه چې د مور زړه وچاودو. او د بدنصیبې مور زړه په رښتیا وچاودو. د مور زړه چې د اولاد دپاره ونه چوي، نو نور به د چا دپاره چوي؟ اے زما دوستانو، د مور دپاره په زوی او لور کې فرق نشته. دا فرق د جاهلانو دپاره شته، د ظالمانو دپاره شته. ګینې د خدای په نیز زوی او لور یو برابر دی. نو اے د جهالت په تورو تیرو کې پرتو رونو، اے د کرکې او نفرت په ناولو جذبو ککړو رونو او خویندو، د قدرت په قانون کې ګوتې مه وهئ. الله پاک چې څه کوي ښه کوي. لور د زوی نه په هر لحاظ سره ښه ده. لور خو د زوی نه زیاته مینه ناکه ده. د مور پلار د پاره په زړه کې د مینې او محبت بېشانه ډېر جذبات لري. لور خو رحمت دی، رحمت. همدغه لور سبا له د چا خور شي، د چا د ژوند ملګری شي، او د چا مور شي. نو اے د خدای قانون خلاف بغاوت کوونکو خلکو، اے د خدای د قانون خلاف بغاوت کوونکو خواخیانو، دا ظلم مه کوئ، دا ناروا مه کوئ. د خدای د قهر نه ویریږئ. ګوره، د الله انتقام ډیر سخت دی. د ظلم انجام ګوره ډیر بوګوونکی دی. او اے د زرغون ښځې، اے د یوې بدنصیبې لور، بدنصیبې مور، ستا دې دواړه جنتونه نصیب شي. په دې دنیا خو د دنیا اوسیدونکو ډېر وجړولې، ډېر وکړولې. اوس مو هغه جهان خوشحالی نصیب شه. آمین ثم آمین.